خیرات الله پاک مو ساته دا کم زاده زاهد مولوی صاحب د جوجان ولایت د بازار مابین تقریبا د دوستم قصر دی د دوستم قصر دی و دا د دوستم قصر دی دا د دوی د مجلس سالون نشه دی د مجلس کې چینه شي د داخله غلوی سالون دی و دا داخله د مجلس ځای دی مولوی صاحب اجر دشمن دا کړه و چې دا د مجاهدینو سوځلې دی طالبانو سوځلې دی دا جر دشمن دا ادعا بیا ځای ته غدار دی ټول شان برابر دا چې تاسو ویني معلومي او کې معلومي چې په خپل ځای پروت مجاهدین اسلام څنګه وروي شاین زړه دې ورته زه په اړه محافظین سره ان شاء الله چې څوک کار نه پدې سمه ده الله پاک مو جوړ لرمنه